د افغانستان د ملي لوبډلې پیاوړي لوبغاړي راشد خان له کرکټ پوه سره په یو تازه مرکه کې ځینې مهمو خبرو ته اشاره کړې ده. په دې باندې بحث کوو او له تاسو سره یې شریکوو. سمسور صاحب، شاید راشد خان ډېر وروسته له ځینو حقایقو پرده پورته کړې، همداسې ده؟ په وروستیو کې په ده باندې لږ چې اعتراضونه ډېر شوه، اګر چې ډېر وویل چې ده دا اعتراضونه نه رسېږي او دا په دې باغه کې نه دی. ولې وروستیو کې ګورو موږ دا چې وخت نا وخت هغه ماندېښنې چې له مینهوالو سره دي سپینوي لپاره یې راشد بېلابېلې مرکې کوي، واقعیت دا ښه کار دی تر څو پورې یو وضاحت موجود وي، هم مینهوال ډاډه اوسېږي او هم ده باندې هغه نیوکې چې شاید بې ځایه اوسېږي بعضې نو هغو ته هم ځواب وي. نړیوال جام ته بیخي نږدې یو، څه ویل د نړیوال جام د پاره خپله لوبډله څومره تیاره ګڼلې ده؟ دغه نړیوال جام کې د ده له وینا دا ور به د نولسم نړیوال جام په شان وي او که نه متفاوته به وي. دی په دغې خبرو کې وایي چې د په نړیوالو جامونو کې برخه اخیستې ده خو ډېرې لوبې نه دي ګټلې، ګر چې په 2019 کې زموږ استاسو یاد دی چې وای هم ونه ګټله. دا وایي چې دا ځل باید بیخي متفاوت نړیوال جام وي، ځکه کنډیشنز بیخي د افغان لوبډلې د لوبغاړو سره برابر دی. دغه راز د ځانګړي ډول باندې سپین اټیک ته اشاره کړې ده چې دغه کنډیشنز چې په هند کې دي دا د افغانستان د سپین بالنګ اټیک سره ډېر کومک کوونکی دی. او د ده په خبره چې څو لوبې یا ډېرې لوبې داسې دي په داسې لوبغاړو په داسې پیچونو باندې دي چې هلته به دوی سره ډېره زیاته مرسته موجود وي. نو د ده خبره ده چې لوبډله ښه لوبډله ده او دوی به دا ځل دغه خبره خور وخت کېږي چې دا ځل موږ یوازې ګډون نه کوو بلکې لوبې ګټو. دا ځل راشد یو دوه قدمه نور مخکې لاړ دی، ویلي دی چې دا ځل به یوازې ګډون نه کوو، یوه او دوه لوبې به هم نه ګټو، ډېرې لوبې به ګټو. نو وبه ګورو په دې هیله باندې چې دغه رښتیا شي، حقیقت شي او په پوره یو موټی ډول باندې په دغې نړیوال جام کې ګډون وکړي، که څو لوبې وګټو واقعیت دا دی چې د افغان مینهوالو دپاره به ډېر زیات خوښۍ سبب شي. پښتانه ترېنه نه ده شوې چې ولې دومره ډېر کرکټ کوي، دومره لیګونه کوي. شاید یوازینی لوبغاړی چې د نړۍ هر لیګې کړی دی او ډېر زیات لوبېږي، مسلسل لوبېږي. د ده په اړه همدغې رسنۍ کې راغلی دي چې په تېرو د 2000 کال د اپریل میاشت ته فکر کوم له دې راهیسې تر اوسه پورې 199 شلوریز میچونه کړي دي او په تېرو 4 میاشتو کې 9 شلوریز میچونه کړي دي چې په 2 بیلابیلو هیوادونو کې دي او دا 2 بیلابیلو لوبډلو سره دي. واقعیت د ده ستړیا ته پکې اشاره کړې ده چې دا ستړیا معلومیږي، پریشانه غوندې دي دوی چې کوم هغه دا انځور کړی دی په کوم شکل باندې. نو رښتیا هم د ده ستړیا ټول محسوسوي، دی خپله هم هغه کوي، دی خپله یوه کیسه کوي چې کله په سیلټ کې د بنګلادیش سره لوبه خلاصه شوه نو دی له ګراوند څخه ډایرکټ هغه ته لاړو هوایي میدان ته، د کرکټ نه میدان نه لاړو هوایي میدان ته، هوایي میدان نه د سیلټ هوایي هغه نه لاړو ډاکې ته، له ډاکې څخه لاړو قطر ته، له قطر څخه امریکا ته لاړو. امریکا کې 15 دقیقې دمه لرلی شاورې واخیستو او نور د هغې نه وروسته دی میټینګ او بیا لوبې ته ښکته شو. وایي چې بیا هم ځان فرش احساسولو، خو له 6 ساعتو ډېر مزل ځوان دی اوس به فرش ځان احساسوي خو وروسته بیا دا سې نشي کېدلی. نو دی خوشحاله دی چې په مختلفو لیګونو کې او مختلفو هیوادونو کې افغان مینهوال دته راځي او دی هم د خوشحالۍ سبب ګرځي، خو لکه خپله چې وایي دی هم ستړی دی او خلک هم په دې باور دی چې ستړی دی. اول ځل دی چې دا په یو لیک کې په خپله نه غواړي ولوبېږي، ځکه کوم وخت کې چې ملي لوبې وي هغلته خو عموماً لوبغاړي هڅه دا کوي چې نیشنل ډیوټي لومړیتوب دی. دا وارې هغه حالت دی هم نه، د سلبالیز کرکټ لیګ د لوبو پر مهال دی هم نه، دی د تمریناتي کیمپ او د لوبو لپاره د ښه تیاری لپاره دی نه غواړي چې ولوبېږي. خبریال ترېنه دی پوښتي چې ما ته جالبه ده، زه دې سرپرایز کړی یم په دې تړاو. دی وایي چې دی پوره فټ نه دی تر اوسه پورې، هغه وخت چې دی په سریلانکا کې و هلته په یو دو لوبو کې ونه لوبېدو له هماغې راهیسې دی تر اوسه پورې پوره فټ نه دی. او جالبه ده فټ دی نه، بیا هم څو لیګونو کې دی تاویږي را تاویږي،
خو لکه د خپل د خبره کې چې پوره فټ نه دی 100% او رښتیا هم یو څوک چې 100% فټ نه وي هغه د نېشنل لوب د پاره مونږ لیدلې دي چې لوبې دلې دي مثلا په 2019 کال کې جیسن رای ته ضرورت و بیخي شدید اړتیا وه او انګلند هغه تقریبا نیمه فټ یا 80% فټ ولوبو دغه راز خپل راشد کله کله داسې پوره فټ نه وي ولې د ملي لوبډلې لپاره لوبېږي یو ځل د زیمبابوې خلاف په ټیسټ لوبه کې ګوتی ژوبله وه مګم ولوبېده د بنګلادیش خلاف سیریز کې هم همدغسې نو په سریلنکا خلاف هغه وروستۍ لوبه کې چې ولوبېدو هم همدغسې نو نېشنل لوبو ته دغسې حالتونه رامنځته کېږي ولې په لیګونو کې بیا څوک دومره خطر نه اخلي خو دی تازه له یو لیګ نه راستون شو او بالکل د خبره دلته خامدا ده چې پوره فټ نه و خو دی هم لیګ وروبه د امریکا لیګ خوب قراردادونه ژمنه یې کړې وه همدغسې به و ځکه ولوبېد په هغه کې دنه ګډون په اړه ویلي دي نصرت صاحب چې دی هیله لري چې په سلبالیز لیګ کې بیټسمنان د دوی واخیستل شي په ځانګړي ډول د ګربز یادونه کړې ده چې مختلفو لیګونو کې لوبېږي که په سلبالیز کې ولوبېږي دغه راز یې د ابراهیم ځدران یادونه کړې ده چې مختلفو ځایونو کې ښه لوبېږي حضرت ځاځي یادونه یې کړې ده چې که چېرته دغسې ځایونو کې موقع ورکړل شي نو بیټسمنان به وځلیږي وبه غوړېږي او بالاخره د ده به یې ګټه ځکه ورسېږي چې دی د شل ورځو لوبو کپتان دی درنو مینوالو د راشد خان وروستیو څرګندونو باندې مباحث لره جالبه خو دا ده چې دی انفټ دی په سلبالیز کرکټ لیګ کې نه لوبېږي خو ولې تازه په امریکا کې چې کوم لیګ وشو هغه د دوی لوبډلې وګټه او دی د هغې لوبډلې برخوالو نو وبګورو چې راشد خان پاکستان سره په لوبو کې به څومره تیار وي څومره به ښه آماده وي پاکستان سره لوبې ډېرې مهمې دي په دې هیله باندې چې دغه سیریز وګټو او پاکستانی لوبډلې ته په خپل کوم دور چې زمونږ سره کوم د سپین بال اټیک دی او زمونږ قربتوب دی او په هماغو وکټو باندې پاکستانی لوبډلې یو ځل بیا ماته کړو.